د ورځې راپور شروع په هیواد کې آرام آرامي ده. هغه څنګه؟ نن سهار په 2 بجو لمر وختو، هوا پاکه شوې. د هوا پاکوالي لپاره مو نوي ماشینونه اختراع کړي. نظر تېرو ورځو ته 1.5 سلنه عایدات زیات شوي. له کله نه چې لویه جرګه شوې، په هیواد کې مړه مرغۍ هم نه ده ازار شوې. کراره کراري ده او په خواله رسنیو کې هم هېڅ خبره نه ده. رئیس صاحب، ماشاءالله ملک ورځ تر بلې پرمختګ کوي. ماشاءالله ماشاءالله، دا ټول ستاسو زحمت. آفرین، زیارکښ خلک یاست. مننه رئیس صاحب، دا ټول ستاسو د دعاګانو برکت دی. یو بل تن راولېږه. سمه ده رئیس صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا جلت ماب شغل شو اخدر شکن دل شکن احمد صاحب، محترم او ادب. ډیر چاپلسی ما کا وخت مزه ای کا د کار خبر کا. پس درګو صاحب، که به احترام یو پیدا وینې کی کی زبر د خپل کنډولو زیرلو راپور فرمای. ارشاد ارشاد. ته هغه کس په نام چې موږ تش په نام تر ډوري جلی جلاله. په هیواد کې د 3000 میگاواټ بریښنا تولید، البته د باران لوبو څخه تر څو نیمه زیاته بریښنا ورک. د کابل په سړکونو او کوڅو کې د ایرکنډیشنونو لګول تر څو هوا یخه کړي. او د بې قانونه لوړو تعمیراتو د قیچي کولو لپاره یوه قیچي جوړول. اوس هغه پخوانی افغانستان نه دی، زموږ وطن ګلی ګلزار دی. یوه هفته کېږي چې ډزم نه دی شوی. سړکونه، پلونه، ودانۍ هر څه ښه په کاش کې روان دي. او په آخر کې خپل ځان ته یوه ښکلی او خارج دیده مشاورې ته هم اړتیا لرم رئیس صاحب. ولکه قلندره، خوب که خوب خبر نه کوې. رئیس صاحب، موږ خوشبه ورځ په صداقت سخت سخت کارونه کوو، خو تا ته څوک خبر نه درکوي. ما چې څه ویلي ټول رښتیا دي. دا ټول غلې ما د ټول هوایي کیسې جوړوي. ټول راته یو لاس شوي څه بلا. خپلو مشرانو ته دروغ مه وایئ او له ځانه قلندر مه جوړوئ، ځکه دا ملي خیانت دی.